پدې مقام کې د اشاعت توحید علماو دا استدلال کړی دی چې مړی ناوړي نو دې پیغمبر چې پروت و نو د پخوا شا کې به لږو خلکو خبرې کړې نو د هغې جواب بیا د نورو دې بلې ډلې کړی دی بړې بای چې کوم دې حیاتیان مماتیان په خپل منځ کې چې اصل خبره داسې ده چې د قرآن کریم نه داسې استدلال دا نه شي کولی دې نه د دې آیت کریمه دا استدلال په امت کې چا کړی په اوله صدۍ کې دویمه درېمه کې چېر دا آیت دلیل دی په دې چې مړی ناوړي اوس په دې مقام کې سوال نه پیدا کېږي چې دا خبره ورسره الله ولې وکړو بل څه شوته ولې نه خو چې دا مړ را ژوندی کړي نو جواب دا دی چې الله به عمل کارونو باندې څوک اعتراض نه شي کولی الله به کارونو باندې څوک اعتراض نه شي کولی په دې مقام کې د اشاعت توحید علماو دا استدلال کړی دی چې مړی نه اوري ولې که مړ اورېدی نو دې پیغمبر چې پروت و نو د پخوا شا کې به لږو خلکو خبرې کړې نو د بنده اندازه نه لګېدی چې څومره موده پروت یم نو د هغې جواب بیا د نورو دې بلې ډلې کړی دی بړې بای چې کوم دې حیاتیان مماتیان په خپل منځ کې چې اصل خبره داسې ده چې د قرآن کریم نه داسې استدلال دا نه شي کولی دې نه د دې آیت کریمه دا استدلال په امت کې چا کړی په اوله صدۍ کې دویمه درېمه کې چېر دا آیت دلیل دی په دې چې مړی نه اوري معرف البقان والا وغیره دا خبره لیکلي د دې نه اصول معلوم شو هغه اصول دا دي چې د قرآن کریم نه ته استدلال کې نو که دا مسله د زړه د پخوا نه را روانه نو د دې آیت نه چا د هغې دپاره دلیل نیولی خو ټیک دی خو که نه یې نیولی نو ته دې دلیل نه شي نیوی البته چې نوې مسله راځي نو د نوې مسلې دپاره استدلال د قرآن کریم د آیتونو نه کولی شي نو که برس که په قرآن کریم کې د معیاري حق مسله خلک چیړي یا څه څه چیړي د هغې دپاره هم ګوره استدلال د آیتونو نه شي کولی د دې بولې شو د قیدې مطابق ځکه دا استدلال ورته نه په اوله صدۍ کې چا کړی نه په دویمه کې نه په درېمه کې دې دي کې او د مسله که د پخوا نه نه قرنګي ده مړی اوري که نه اوري د هغې څه خو په خپل ځای باندې ګورو خو هغه دا خبره لیکلې ده چې دې آیت نه استدلال ځکه نه شي کولی چې په امت کې چا هم دا مسله ده چې مړی اوري که نه اوري دا خو د صحابو زمانې نه اختلافي را روانه ده کنه خو د دې تیر شوي صدۍ پورې چا دې استدلال نه دی کړی چې نه دی کړی نو ته دې استدلال مه کوه بهرحال